لندن، بلژیم، برلین، بون، سوئیس، اتریش، فرانسه، ایټالیا، یونان، پولند، سویډن، ناروې، کاناډا او استرالیا استازولیو له لوري قونسلي خدمتونه لکه وثایق، تصادق، عدم مسؤلیت پاڼه، پاسپورت صدور، پاسپورت تمدیدي سټیکر، ویزې سټیکر او دغه ډول نور د مرکز او اړوندو نهادونو له لوري د منلو وړ نه دي او د بهرنیو چارو وزارت د یادو سندونو په وړاندې هیڅ ډول مسؤلیت نه لري. تا روزی که طالبان برای گرفتن مشروعیت از مردم افغانستان اقدام نکنند و به همین ترتیب مشروعیت بین‌المللی کسب نکنند، من فکر نمی کنم که اعلامیه هایی که صادر می کنند از نگاه عملی کدام تأثیری روی کار داشته باشد. از اون لحاظ حداقل از سفارت و نمایندگی دائمی افغانستان در ژنو ما کم و فی سابق کارهای خود ادامه میدیم. تلاش‌های ما را برای بهبود وضعیت حقوق بشری مردم و به همین ترتیب انجام امور کنسولی و پیش خواهیم برد.